السلام علیکم. څنګه شایست جوړ یاست؟ تکړه یاست؟ په خیر ښه خو به یاست جوړ یاست. نور مو وخت نه دی ضایع کوم تر دې چې ډایرکټ په سبجیکټ خبرې کړو. سبجیکټ مو چې سره اخیستی دی هغه د بایوکیمسټري کې بیا د کوم سره اخیستی دی تایرايډ فنکشن سره مو راخیستی دی، یعنې تایرايډ فنکشن. نو په دې ویډیو کې به ته انشاءالله تایرايډ فنکشن به دې هم سره خلاص شي او ماسټر ګلینډ به دې هم سره خلاص شي اور ټي ایس ایچ اصل سبجیکټ چې دی هغه په ټي ایس ایچ باندې راخیستی دی. چې ټي ایس ایچ ته په پوره نوم دته وایي کېږي تایرايډ سټیمولیټینګ هارمون دته وایي کېږي. نو دې ته په نورو نومونو باندې هم یادې کېږي، یعنې السو ناون اس یعنې تایروټروپین او تایروټروپین په نامه باندې دی وایي. تایروټروپین او تایروټروپین په نوم هم پیژندل کېږي. دا نو دا نومان دي، په دې نومانو باندې هم پیژندل کېږي. دا تایرايډ یعنې دا هارمونز دي، دا نه دا ټیسټ هارمونز دي. زه اوس دا هارمونز د دې فنکشن چې شته او مخته به په دې باندې هم سر خلاصوم چې دې ته ولې تایروټروپین په نامه باندې پیژندل کېږي، دا نوم باندې ولې درته وایي کېږي. فنکشن د دې چې شته زه به په انګلیش پښتو دواړه درته وایم بیا دې سره خلاصوم. چې ده is a hormone that control the way other hormone functions. یو هارمون دی چې دا د نورو هارمونونو فعالیت کنټرولوي. نو دا جملې مطلب چې د دې جملې مطلب دا دی که کوم نور هارمونونه چې دي، یعنی نور کوم چې تایرايډ فنکشن کې چې کوم نور هارمونونه دي یا نور هارمون په جسم کې چارځای هارمون دي، نو د هغو فنکشن د کنټرولولو لپاره، یعنی د هغو کوم فعالیت چې دی، یعنی کوم کار چې دی هغه د کنټرولولو لپاره، یعنی دا ځای ته ډېر ضرورت دی ورځي چې یاره ته دا هارمون ډېر ریلیز که، دا هارمون لږ ریلیز که، لکه دا هارمون دغه دا فنکشن د کار دی. اوس بله جمله هم د سره سره، یعنی بیسیکلی اټس سټیمولیټ د پروډکشن اف ټو مین هارمونز. دی څه وایي په اصل کې دا د دوو اصلي هارمونونو تولیدوي هڅه کوي. یعنی د دې جملې مطلب چې شته د دې جملې مطلب دا دی چې دی وایي چې دا کوم د بیسیک یعنی سټیمولیټ یعنی د فعاله کول. سټیمولیټ مطلب یا فعاله کول یا یو اجازه ورکول یا یو مرحک کول ته وایي کېږي. نو دی وایي چې د هغو د ایله کېدلو یو دوه هارمونونو د ایله کولو دپاره دی ډېر مین کار دی د یعنی پروډکشن یا د ایله کې اصلي موده د دې دغه کار دی. هغه کوم هارمونز دی هغه T4 یعنی T3 په نامه باندې یادېږي. د T4 نوم چې دی هغه تایروکسین دی او د T3 چې دی هغه تایورین دی. په عکس کې به وینئ. اوس په دې باندې سر خلاصو چې دا سټیمولیټ څنګه دته فنکشن کوي، په څنګه به دې خپله به دې هم سر په خلاص شي او څنګه دته اجازه. نو ښه اوس دا یو عکس دی، د عکس ووینه بری خپله سر په خلاصېږي، خو زه مو سر د خلاصوم. ماسټر ګلینډ دلته ډېر رول لري. ماسټر ګلینډ چې شته هغه کوم په دماغ کې چې هایپوتالامس نه دی، دا کوم ځای چې ټول هارمون راځي چې کوم هارمون ته سیګنل رسېږي هغه ته ماسټر ګلینډ وایي کېږي. اوس دا عکس ګور، دا عکس کې لیکلی دی هایپوتالامس. هایپوتالامس څه چم کوي؟ ریلیزي TRH په نامه هارمون، TRH په نامه هارمون ریلیزي یعنی علاقې یا دغه کې پروډوسي. نو دغه نوم چې TRH د دې ته وایي کېږي تایروټروپین په نامه باندې ریلیزینګ هارمون ته وایي کېږي. سیده اوس ګوره دلته دا نوم رالی یعنی تایروټروپین پشکې رالی. نو په دې وجه هم دی پیژندل کېږي. نو وخت چې ما تاته وویل تایروټروپین دته ولې وایي کېږي، هغه دغه وجه دی چې دلته یو هارمون په مابینځ کې ریلیز شي د هایپوتالامس، نو هغه ته TRH وایي کېږي. هغه بیا ځي مخ ته سټیمولیټ کې انټیریر پوچیټري ګلینډ. انټیریر پوچیټري ګلینډ په دې کې یو پوسټیریر دی یو انټیریر دی. دا عکس وینئ، دا انټیریر دی. د انټیریر والا پوچیټري ګلینډ ته ورسي هغه ته ووایي چې ته سټیمولیټ کړه، ته اجازه ورکړه یا ته د اکټیو کړه. چې شي اکټیو کړه TSH اکټیو کړه. TSH چې ما وختي درته وویل یعنې تایرايډ سټیمولیټینګ هارمونز دې ته وایي کېږي. TSH چې ریلیز شي دی ځي بیا تایرايډ ګلینډ ته. تایرايډ ګلینډ ته چې ولاړ په دغه نوم باندې دته تایرايډ وایي کېږي. نو تایرايډ ګلینډ ته چې ولاړ شي بیا دی اجازه ورکوي T4 او T3 ته، یعنی د T4 او T3 ته د اجازه ورکوي چې دی نو پروډکشن وکړي او هغه کار سم وکړي یا هغه خپله پروډکټ کړي یعنی راوباسي ریلیز یې کړي. نو دا د میکانیزم دی. په دې وجه دته سټیمولیټینګ هارمون وایي کېږي. تایرايډ سټیمولیټینګ هارمونز یعنی درې لغاته پشکې راغله. تایرايډ چې څو تایرايډ ګلینډ ته وایي، سټیمولیټینګ یعنی اکټیو وي، او هارمونز دی هغه خو نو هارمونز دی په دې ویډیو هم راغلی دی. پر هارمون بیا څه دي او څه کار نه کوي په هغه باندې بیا ټوله په هغه کې ډیټیل پشکې لیکلي دي. ښه اوس د TSH ریفرنس رینج چې شته
ریفرنس رینج اکثره ما چې لیدلی دی تقریبا یو ریفرنس رینج ورکوي او نور چې دی هغه چې دی بیا په بعد کې سم ډیټیل باندې ورځي جلا د دې ریفرنس رینج دی لیکن په مشینانو کې یو ریفرنس رینج دی ورکړی دی. هغه کوم رینج ورکړی دی هغه د 0.7 بیا د 15 بیا د 16 پورې یو ایل یو ملي لیټر باندې دی. نو د یو ایل مطلب چې دی مایکرو انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر باندې ورکړی. لیکن زه تا دلته په ډیټیل باندې درښیم چې کوم کتابي دغه باندې راغلی دغه درښیم. اوس دا کوم چلډرن یعنی برث چې 4 ورځې کې چې کوم کوچنی پیدا شوی د هغه د 0.0 د یو اشاریه 0 بیا د 0 بیا د 0.0 یعنی مایکرو انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پورې دی. دا زه اوس هغه کوچنی چې کوم د 2 ورځو 0 بیا د 2 هفتو پورې نه د 10 هفتو پورې نو هغه چې دی د 1.0 بیا در اوسه بیا ونیسئ د 9.1 پورې یو ایل یو ام ایل په نامه باندې دی یعنی مایکرو انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پورې د دې نارمل دی. اوس زه هغه کوچنی کوم چې د 21 هفتو وي یا د 10 کالو پورې وي د 1 هفتو څخه د 10 کال پورې د هغه نارمل رینج دی د 0.8 بیا در 4.4 پورې مایکرو انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پورې ده. صحیح ده. اوس راځو بالغ انسان یعنی د 21 کاله 0 بیا در 4-50 کاله پورې د دې کس سود نارمل دی د دې د 0.4 بیا در 22 یعنی مایکرو انټرنیشنل یونټ پر ملي لیټر پورې د نارمل دی. یو هغه کسان اوس ګوره اډلټس چې کوم د 55 بیا در 8 کاله پورې چې د رینج دی یعنی عمر دی د هغو د څو نارمل رینج دی د 0.5 بیا در 8.9 یو ایل یو ملي لیټر پورې دی. صحیح ده. دا خو د نارمل رینج دی. کوم ځای کې زه غلط شوی یم هغلته په ویډیو کې زه ټایټل سم درته راځي. صحیح ده. اوس ګورو چې د ساین اف سپټم په چیش کې دی یعنی دا په کوم ډیزیز کې پورته کیږي په کوم ډیزیز کې راکښته کیږي او څه وجه ده چې پورته سي او څه وجه ده چې راکښته سي دا ټي اس اچ. اوس ګورو هغه وجه چې کوم کازز اف های وي یعنی د ټي اس اچ کازز اف های راځي هغه راځي هایپوتایرویډیزم راځي. هایپوتایرویډیزم بیا څه دی دا بیا کله چې تایراید سم انف هورمون نه جوړي یعنی مکمل هورمون نه جوړي یعنی میک انف هورمون تایراید هورمون نه جوړي یعنی کوم هورمون چې ماته ضرورت وي څونه هورمون چې ماته ضرورت هغه دی نه جوړي. بل وجه بل ریزن کې بیا دی پورته کیږي هغه ته وایي کېږي هاشیموټو تایرویډس په نامه باندې یادېږي. صحیح ده. دا یو داسې ناجوړي ده دا وګوره دا غاړه پړسېدلی ده دا غاړه وپړسېږي په دا ناجوړي کې یعنې په داسې حالت کې دا غاړه وپړسېږي. بل دی یعنې پیچوټري ګلینډ ټیومر پیدا شي. پیچوټري ګلینډ ټیومر بیا چې دی هلته دننه چې کوم پیچوټري ګلینډ دی یا کوم خطوط چې دی په هغه کې کینسر جوړ شي وپړسېږي هغه ځای وپړسېږي. بل چې دی هغه انسفیشنټ ډوز اف تایراید هارمونز یعنې کله چې دوایي کمه نه ورکوې نو هغه د وجه کوم وخت چې تایراید مسله یې ته دوایي پوره نه ورکوې نو هغه د وجه هم دا پورته کېږي. دا خو د پورته حالاتو. اوس راځو ګورو د کښته حالات یعنې کازز اف لو د تایراید کوم ټي اس اچ کوم کازز دی هغه څه کېدای شي یعنې ایکسیز ډوز اف تایراید هارمونز کېدای شي او پیچوټري ګلینډ ډیسوردر کېدای شي یعنې دا بدای شي پیچوټري ګلینډ کې به یو مسله وي د هغه د وجې څخه دا پوره نه ریلیزېږي. ولې خو دا راروان پیچوټري ګلینډ څه دي نو هلته چې مسله پېښ شي خو لازمن دی چې دا دلته سم پرفورمنس نه کوي. بل دی ګوایټر په نامه باندې دی دا غاړه پړسوب وختي مخته مې هم درته ویلي دا پړسوب چې دی دا غاړه ډېر وپړسېږي یا دا ګلینډ دلته داسې بې ترتیبه جوړ شي دا عکس وینې جوړېږي. یو دی ګریویز ډیزیز په نامه باندې. ګریویز ډیزیز دا سترګې چې دي دا سترګو وینې دا سترګو باندې پام ته وکړه دا یو دی نارمل چې یا کوچني دا چې د ګریویز ډیزیز چې ولګېږي دا سترګې داسې غونډې غونډې راوځي هغه علامات هم کېدای شي. او ګریویز چې دي دا بیا داسې یو ناجوړي دی یو داسې حالات دی چې کله ستا ایمیون سیسټم د تایراید ګلینډ نه پېژني نو یا تایراید ګلینډ نه پېژني یا دی خپله پسې ورځي هر انټي باډیز ورسي هلته پسې اټیچ شي هغه خرابوي یا سیسټم ورسره ایمیونټي مسله ورسره جوړه شي په دا دغه کې سي نو بیا دغه د وجې دا سترګې داسې پړسوب یا تایراید دا کوم چې ستونی چې دی کله سرطان علامات هم سي یا داسې سي چې
چې هغه ډېر پړسوب کېږي دا د دې نارمل دغه دی چې مطلب د لوور های کوم کازز چې و په دې کې دا کور شو. اوس ګورو چې دا په کوم ماشینانو کې کېږي، په کوم د دې ټیسټ پروسیجر څنګه دی، دا به موږ څنګه په فارمو څنګه به دا وکړو. د دې اول وار چې دی ته به سپیسیفم کلیکشن چې ته کوې هغه به ستا سره درسره وي جل ټیوب. په جل ټیوب کې که تا پلازما راخیستله که د سیرم راخیستی په دې دواړو کېږي. او ماشینان چې دي سلیکټرا کې هم کېږي، ایکروما کې هم کېږي، مینی ویډاس کې هم کېږي او فاین کیر باندې هم کېږي. په هر شي کې چې د ده نوم و هارمون انالایزر چې په کوم یو کې چې د ده نوم په هغه کې اوس چې موږ راخیستی دی هغه موږ اوس مینی ویډاس راخیستی دی. مینی ویډاس باندې به زه ساده خلاص کوم چې موږ څنګه لګوو او د دې انکوبیشن څنګه دی، څو ورځې باندې ضرورت دی او څنګه کېږي. اول وارې به ستا سره زه دا یو کوچنی لیست جوړوم، باره دا یوه ویډیو در ښکاره کوم په هغه کې دې ټوټل سر خلاصېږي. اول به ستا سره ټي اس ایچ ریجنټ در سره وي، د هغه سره به بیا کیټان در سره وي او اس پی آر به در سره وي. بیا به ته څه چم کې کټ ته به 200 مایکرونه سیرم اچوي، سیرم یا پلازما سیده سیرم چې در واچول هغه ماشین خپله ډایرکټ ریډیوي بس تا ته ریزلټ درکوي. اوس دلته په دا ویډیو کې مو وینئ او دغه به مې دا ته ګوره دا ویډیو وینئ. د دې خپل انکوبیشن چې دی هغه تقریبا 14 ورځې دی. سیده انکوبیشن مطلب دا دی چې دا کله چې تا په مینی ویډاس کې ټسټونه کوله نو هغه بیا داسې یو ترتیب دی او دغه دی. دا ویډیو اوس ګوره، دا ویډیو چې روانه ده دا ویډیو ته ګوره. نو هغه چې دا کله ته ټسټ ولګوې نو بیا 14 ورځې بعد دی بیا هغه خرابېږي، هغه انکوبیشن خرابېږي، بل به ورلګوي. اوس دا ویډیو وینئ، کیټ راخلي، کیټ یې راواخیستي او دغه یې کوي او دا منی ویډاس واچوي او د دې اس پی آر به لوړ ور اچوي او دغه به لاندې ور اچوي. دا کوم دغه نه دی کیټ او کیټ ته به بل په دې کې ډېر سورونه دي، په بل سوري کې به نه اچوي، په د اخر سوري کې به 200 مایکرونه سیرم ور اچوي. زیب ماشین ته به ور دغه کوي، ماشین به بیا د خپل پروسیس درښيي او په دغه ګره سیسټم درکوي. په هغه کې بیا 2 سیکشن یا سیکشن به هم په یاد ساتئ، کوم سیکشن کې تا کښېدوئ، په اول کې یې کښېدوئ که دې په کښته کې کښېدوئ. سیده ویډیو پر دغه ځای ختمېږي. که مو ویډیو خوښ شوي درسره شیر یې کړئ، لایک یې کړئ.